دا زما د تره زوی عامر یې نوم دی. د دوی په دې کور مخې ته خپله ګلۍ وه. عمر یې تقریبا 22-23 سال به وځي. د دوی خپله ذاتي ګلۍ وه. د هغې ذاتي ګلۍ ته ګاونډي یې دې خوا ګلۍ کړکۍ راوښکه، دوی ورته د کړکۍ مه راوباسه، دا زموږ خپله ذاتي ګلۍ. حالانکه دې نه مخکې دوی په دې جګړه هم شوې، نو دوی د شپې کړکۍ وښکې، دوی په چې سهار راغلي هلکه د کړکۍ مه وباسئ، دا ترې راغلي په دې خپل واره باندې ډزې کړي او کور کې د کور په دروازه کې 4 ډزه نشته. نو زموږ دا مشران هم ولاړ دي او موږ له خو بیخي خبرې نه راځي چې څه ووایو، خو لیکن مطالبه زموږ د حکومت نه دا ده چې یا قانون اوده شوی دی یا زموږ د انسانیت ختم شوی. دا په دې بدرخو کې دا دویم کیس دی. په دې ګلۍ په دې لاره باندې انسان لګي او بل ختموي. حالانکه د دې ماشوم تقریبا کال مخکې واده شوی و. داسې ده که نه، 1 کال یې وشو. زموږ د حکومت نه مطالبه خو هر ویډیو کې دا کېږي، هر یو نیوز باندې دا کېږي، مطالبه حکومت نه د انصاف ده. زموږ د انصاف هماغه الفاظ په دهراوو چې زموږ د حکومت نه هماغه د انصاف مطالبه ده، خو لیکن دا انصاف په څنګه میلاویږي د دې لپاره موږ څه وکړو؟ زموږ د حکومت نه دا مطالبه ده، موږ ته لار وښایه چې موږ په کومه لار باندې دا بدل واخلو. اوس که قانون باندې موږ بدل اخلو نو قانون کم از کم په دې باندې په لږ کالونه تیر شي، پته په نه مجرم پته لګي نه مقتول پته لګي، وختونه تیریږي، عدالتونه بدلیږي، تاریخ بدلیږي. نو که چېرته بیا حکومت دا قانون خپله په لاسو کې الو، بیا په حکومت موږ مجرمان ټیراوي. نو دې نه مخکې چې موږ قانون خپل لاسو کې اخلو، 3 ورځو کې مطالبه زموږ داسې 3 ورځو کې صحیح ده، 3 ورځو کې دننه موږ له مجرم زموږ په مخ کې به ولاړي، کنې بیا به 3 ورځې بس بیا موږ قانون خپل لاسو کې اخلو. دا زموږ د مشرانو مطالبه ده، دا زموږ د ټولو مطالبه ده. که 3 ورځو کې دننه زموږ د حکومت نه ده، 3 ورځې پس به بیا موږ قانون لاسو کې الو ځي. بیا که موږ په کور ورلو، په خپلوان یې په هر چا ورلو، حالانکه زموږ خپل تره دی، دا چې ویشته دی دا ډېر واره دی، دا هم دا د تره ویشتل یقینا دا زموږ دپاره ډېره لویه صدمه ده. چا نه بدلېدو، څنګه بدلېدو؟ نو د دې دپاره حکومت نه بیا زموږ مطالبه چې 3 ورځو کې دننه زموږ مجرم د ګیر شي. دا خو بهترین حل دی، بس مجرم په ولګي، قتل په وکړي او تښتي به، پته به یې نه لګي، 100 ورځې په غیبي بي پوه شي، سړی به خلاص شي. زما بالکل د دې ټولو مشرانو په وساطت سره دا مطالبه ده چې 3 ورځو کې دننه مجرم دې زموږ مخې ته راولي. تاسو وایئ